بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم خو مینوال اقبال محسن یم د لټون بندر سره زرجم باور لرم خوشاله وای مینوال په دې خاور باندې ورو خلک هم ژوند کوي بیمار به هم ژوند کوي لیونی په هم ژوند کوي ماشومان بوډاګان هر قسم خلک زراور چرندې پرندې دا ټول پہ ژوند کوي هر یو زندہ سر یو درد لري احساس لري نن در سره داسې یو درد لرونکی شاه زلمی چې د هغه زه لس کلی اته کله مخکنۍ کہانی ګورم د هغه ځواني د هغه ژوند څومره ښکلی اوس هم ښکلی دی خو بهر کیف لږ د هغه په ذهن کې معمولی فرق راغلی دی فرق ورته نه شمېرې خو بهر کیف لږ علاج پکار دی بهر کیف صاحب سره میا مورې کې کومه بیا به خبرې کوم السلام علیکم څنګه یا ټیک ټاک یې خوشحاله برابر دا دی د جوړ سید رحیم صاحب جوړ د سلارزو یو کلی دی د ضلع بنیر د ده سره لږ خبرې کوم سید رحیم ته څنګه ژوند څنګه روان دی ژوند دې څنګه روان دی ژوند مې ښه دی ښه دی بیماری تقریباً سونا ہوا خوش ہوا سلو کال ہو سلو کال خدا ہو چکا نہ ٹوٹل خوب تو نہ کال پورا کی گئی ٹوٹل کا نا ہاں ہاں علاج ملاج دی بگی کی گئی کیا نا علاج ملاج جو ملے تھے نہیں کی کیا نا نا ما تو چاوی چې دغه علاج کې بار کې دغه کله کله ځه نه وتښتې کړه پر دې خبره یې رم شي سبق یې له سکول سکول نو ویا اوسه ما پوری بس سلوې جمعه ته مو ویا سلوې جمعه ته سبق ویل سو سلوې جمعه ته اوسې ورغاول ها اوس اوس سبق ویل ته شو کی کنه نه نه کنه چې په خون مو تنه په دې شو خوخه یا ورا دا دې سمو وای کنه ها اسی په زړه دې سر مند اسی په زړه باندې یو بل شان ارمان دې څنګه دې بیا دا دلته یو سره کنه نو هغه ذات نه اخلمن نه دی ذات نه سو ذات نه اخلمن نه دی ها ها شاباش خدا بهر کې خدا را تو سو دا کم زو وخت رہے دیږي نو زو وخت رہے دیږي ها سر بس وغیرہ دی گیر تدی چې چې وګ ټول خزی نه ښکاری خو خدای دا خدای دا راته سوې چې دا بچی بچی واده کوتا کرے بچی دېشته کنه ها سو بچی دې تقریبا یو زلوی 50 در بچی سلوی خ بچی 50 زرا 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 سلوی خ زرا بچی دې ته خبر کې تاسو ګر دارو غره مټ سید رحیم او مون سره مطلب خطا لوق یو زی بچی کم نه نو کله کله ګرځې ده هم او سبق هم ویلې دې بچی هم دې نشم ویلے چھ سو شو دس چھ دلا ذہن دس مطلب الگ خراب شو کنا نو اور مکھے تو سر خبر کو چھ ہاں سدری ما ہاں موبائل چر تے استعمال کرے نہ کرنا نہ کرنا بچی من نہیں کھڑی خوا خ دے دا نا دا موبائل یاد آ موبائل نہ سمے دی جی نا او استعمال کرے دے نہ کا سن شما شکے کنا ہاں سن شکے بس چل اس کو بڈر بس کو ہاں چل بڈر کو دے اس کے خدا بس دا خبر پر کے دی خبر یو مقصد دے اہل کی تاسو تو ہاں سی دریم نگا یاران دوستان تے یاد دی کنا یاران یاران دوستان تے یاد دیو سو سو تے یاد دیو ہے دیش چری دروازو دی مروزو دی زریندا دی مندا دی ٹول دسی پپین لکھ لیو خبر کہ ہاں ہاں یاد دی رتا دیو آ کا ہاں پر دے سار مان دے اگر تے می دے مان دے کا سو چھ دو کباب دو دی کباب سی دی دا ہاں کباب والا ہاں کباب خری ہاں ہاں پشتے ہوئے ہیں انشاءاللہ ہاں کباب والا سونا کباب پرس کے چھ دے دسی دون دون بکار دی ہاں سیرو نیم سیرو او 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 مرو سونا سونا خوله اس خاکری لا کباب له پخ کی او کا کباب پخ ارګه پاو کباب له پخ غا روټي به سره سوخره او روټي به سره سلو وکړم ها روټي ها روټي دې سونا خو سلو رې کې پینځه یار سونا پاو کباب تیار کړه پاو کباب ارګه تا خو مها مخې نو پکړ کې پاو کباب په لږ دی بار کې ویډیو دا خدای ته اوسو یا دا سدری مکم چې ما لگا دا هوتا ملګری یاد کړو زاره وختونو کې راته سره دی زاره وختونو کې زړه وختونو کې چې دی نو ابن القاسم چې هغه خپل چلای نه دی خاص وخت مونږ نه نشي کې ویل ها القاسم څوک دی هغه چلای و بل دی ها خو کې نو سوار پاتې دي ها سوار مړه ډیر مکه اصلي حکومت تیری تر ښا ها ها او دا راته وای دا مهنګای نه خبرې کې ځای مهنګای دی ارزانی دا دا چې ارزانی ارزانی ته چا حکومت دا ته پته شته دا چې ما حکومت ته کا تا حکومت بالکل دا حکومت ته اخر کې اوسو خبرو سره نو کو درته وایي ګورشې دا ګورشې دا ټاپا یا شیر دل ګورشې دا خاص خرچ کړو یا ګورشې ها شیر دل دې یا ټاپا ټاپا شیر په دې وخت نه راځي ها نور څه ویل غواړي نو والته نور دا ویل غواړي کینګر ګلوال نه دا سر سم مغربا کینګر ګلوال یو کړه او هو یې غواړي او
پرتوق په پرتوق کې اکیسته خو به مینوالو خبرې وسره وشوې. د دې خبرو مقصد دا دی چې رو رمټ انسان او بیا ډایرکټ دغه د سر رګ داسې الټه کېږي چې هغه ټولې خبرې یا خو الټې وي او یا خو ته هیرې وي ګډې وډې وي. د دې علاج ممکن دی، علاج ته شوی هم دی، او الله دې موږ له توفیق ورکړي چې دا خلک د خپل سینو سره جوخت را ونیسو، د دې قدر وکړو. دا د قصته لیونی نه دی، په چا باندې داسې ورځ ځان سود نه، بلکې ځان د خیال ساتلو سره سره د خپلو احوال د خیال ساتلو سره سره داسې خلکو هم خیال ساتي. چې درې ما بس ته ها بس هو اجازه ته خلک زه جوړ ډېره زیاته مننه خو ګمینوالو خوشاله اوسه، آباد اوسه، د لوی الله په امان.